السلام علیکم مرګرو په ټیک ټاک کې وخت نا وخت ډیر زبردست اپډیټس راځي او ډیر زبردست فیچرز راځي خو دې پیره چې کم فیچر راغله هغه ډیر زبردست دی هغه فیچر دار مرګرو چې تاسو ټیک ټاک وس پکچر ان پکچر موډ کې سیمولول شي ان تاسو ټیک ټاک با تاسو په فل ټیک ټاک اپلیکیشن کې نه وي بلکې تاسو په سکرین باندې به هډوکا شنخکاری او ټیک ټاک کاتو سره سره تاسو خپل په موبایل کې سبل سره کار هم کول شي یدا پر مرګرو تاسو بلاړ شي خپل ټیک ټاک ته د دې نه مخکې کو تاسو ټیک ټاک اپډیټ نه نو تاسو لاړ شئ خپل ټیک ټاک اپډیټ ورسره هم کوي کې دې شي دا فیچر کې به تاسو ته ملاو نشي مثال په تور دلته اوس منګه دا یو ویډیو کولاو کړ د تاسو کته شي تاسو په دې ویډیو باندې تاسو پریس ونیوي کله چې تاسو په دې ویډیو باندې پریس ونیو تاسو دلته کته شي تاسو بلک دسی دی خورا شي تاسو دلته کته شي پکچر ان پکچر موډ تاسو په دې باندې داسې کلیک کړئ کله چې تاسو په دې باندې کلیک کوئ دلته تاسو کته شي ټرن آن پټن آن باندې تاسو داسې کلیک کړئ کله چې تاسو پټن آن باندې کلیک کوئ دلته تاسو کته شي ډرا اور ادر اپس تاسو به دې ځنه دا داسې اوکي کړئ به به دې ځنه داسې بیک لاړ شي کله چې تاسو بیک لاړې مرګرو تاسو کته شي پکچر ان پکچر موډ آن شو تاسو کته شي چې اتوماتیکلی چې دې زمنګا ټیک ټاک چې دینو دا زمنګا دی هوم سکرین تر هغه دلته تاسو کته شي تاسو د دې سره سره چې دی دلته ځانه نور اپلیکیشن هم داسې کولای شي اوس تاسو دلته کته شي تاسو چې په دې باندې داسې کلیک کړئ مرګرو دا تاسو خپل مرزای سره اخو دی خو اوړې راوړې شي تاسو دلته کته شي تاسو چې دلته داسې کلیک کوئ تاسو ویډیو بلاړولې هم شي دلته چې تاسو په دې باندې داسې کلیک کوئ مرګرو نو تاسو ټیک ټاک چې دی دا به واپس خپل فول موډ ته لاړ شي به چې تاسو کلم په دې ویډیو باندې داسې کلیک کوئ دلته تاسو کته شي پکچر ان پکچر موډ باندې چې تاسو کلیک کوئ نو تاسو ویډیو بدلته باقاعده تور باندې راشي نو مګر تاسو کته چې دا یو ډیر زبردست فیچر دی دا شنه کولو غوښنه پره زمنګ چینل سره هم سبسکرایب کړئ